الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فألهمها فجورها وتقواها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنفق على عيالك من طولك ولا ترفع عنهم عصاك أدبا واخفهم في الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زما د اسلام قابل قدر مسلمانان ورونو پرون تاسو ته ما د معاذ رضی الله تعالی عنہ روایت صحابه پوری بیان کړو. معاذ سے فرمای نبی علیہ السلام ته لس خبره وکړلې تاکیدی خبره وکړلې. اغله سو خبرو کې ان خبره وشولې لسمه خبره پاتې شوله. نن دا غلسمه خبره تفصیل ده. نبی علیہ السلام فرمای وانفق على عيالك من طولك. الله تعالی څومره مال درکړی دا خپل اوس مطابق په خپل بچو باندې په خپل بیبي باندې په خپل اهل او عیال باندې مال خرج کوه. شومتیا مکوه، بخل مکوه. د دوی کوم حقوق دي حقوق خې طریقې سره ادا کوه. د دوی تربیت، د دوی تعلیم په غمنه څومره خرچه کیږي خرچه کوه. ځکه کوم انسان په خپل خپلوانو باندې په خپل بچیو باندې مال خرج کوي نو ډبل اجر ده. یو دا د صدقه ده، دویم دا د صله رحمی ده او رشتہ داري ده. ډبل اجر الله تبارک وتعالى انسان ته ورکوي. ولا ترفع عنهم عصاك ادبا. مپورته کو دي عیالنا خپل اولادنا عصاك همسا ادبا بطور ادب. نبی علیہ السلام فرمای وتا ته الله اهل عیال درکړی ده ور بلګام به نه پرګدي. د دوی تربیت پتا باندې لازم ده. عصا همسا چوکا وغیرہ دا بالکل دوی نه اوچتاینا پاسنه بدغه چوکا ورته تانی ولي وي. دا سینوي چې دوی نافرمانی شروع کی، د الله نافرمانی شروع کی، د نبی علیہ السلام نافرمانی شروع کی او دې طریقې سره معاشري د پاره ناسور ګرځيږي. ادبن لا تعذيبن، سزا په تور نه ادب په تور باندې دوی نه همسا او لخت غمو چتاوه. کته سو خیال کړی وي تاسو ته ما ابتدا کې د عرض کړل اوسانی وصیت یې لکه کې په خو خبر ہوتا او ډېر اهمیت نه ډکو خبر ہوتا. په دې اهمیت نه ډکو خبرو کې او خبر نبی علیہ السلام دا مو فرمایلا چې د بچیو تربیت خیال وساته. نن زمای عزتمند من حیث المجموع که معاشري باندې نظیر واچو د بچیو د تربیت هیڅ قسمه خیال نه ساتل کېږي. او حالانکه د اولاد تربیت دا د مور او پلار ذمہ داری ده، دا د مور او پلار حق ده. تاسو د دې تربیت اهمیت اندازه دین ولګوي. تفسیر کبیر کې امام فخر الدین رازی رحمه الله یو روایت راوړی ده. نبی علیہ السلام فرمای په ورځ د قیامت کې به سخترین عذاب هغه مور او پلار د پاروي چې هغوی د بچیو تربیت نه وی کړي. د بچی مثال خدا سیده لکه سپین کاغذ. په د سپین کاغذ باندې کته لیکل قائم کولای شي، کته انګریزي ور باندې لیکي، کته عربي ور باندې لیکي، کته قران ور باندې لیکي، کته عام خبر ور باندې لیکي او کته خلی پرې کدي. د بچی مثال داسې ده. دین څه شی هم ته جوړولای شي. ته ولګیدل ته د بچی تربیت ونه کړلو، هغه بچی مخې ته لاړلو د معاشري د لپاره ناسور جوړ شولو. نو نبی علیہ السلام فرمایي په ورځ د قیامت کې به سخترین عذاب هغه مور او پلار د پاره وي چې هغوی د خپل بچیو تربیت نه وي کړی. وجه دا ده ځکه چې د دې مور او پلار د بچی تربیت کړی، د بچی په کلم نافرمانی نه کوله، دغه بچی په کلم په غلط لارې باندې نه تللو، خو مور او پلار به غوري کړی دغه دوی نه تربیتونه شروع چې څومره نافرمانی دغه بچی کوي. د نافرمانی کې مور او پلار هم سره شریک دي. نو په ورځ د قیامت کې د مور او پلار خپل ګناهونه او اولاد کې مې نافرمانی کړی دي، هغه سزاګانې هم په دې مور او پلار باندې راغللې ځکه چې دوی ذمہ داری صحیح طریقې سره نه ادا کړې. خوش قسمت دي هغه مور او پلار چې هغه بچیو صحیح طریقې سره تربیت وکړي. یو روایت کې راځي په ورځ د قیامت کې یو سړی به وي، جټ سړی به وي، زمیندار سړی به وي، تعلیم یافته به نه وي، نه داسې مالدار وي. هغه خپل عمل نامه وګوري، په عمل نامې کې به حجونه لیکلي وي، عمرې به لیکلي وي، درس او تدریس به لیکلي وي، مخلوق خدا خدمت به لیکلي وي، د قوم سیادت او سرداری او مشروانه به لیکلي وي، ډیر نیکی به لیکلي وي. دغه سړی زمیندار دغه چټ انسان به الله ته درخواست وکړي چې خدایا زه خو یو عام انسانم، امي انسانم، ما خو نه تعلیم کړو، نه قرآن او حدیث یې لیو او نه ما سره دومره پیسې وي چې ما په هغه باندې حجونه عمرې کړي وي، درس او تدریس مې کړی وی. خدای دې ما په عمل نامې کې دغه نیک عمل کم ځای نه راغله.
جواب ورته ملاو شي تا ته ما بچی درکړیو بچیم درکړیو تا دغه صحیح طریقې سره تربیت کړو تا دغه رکوالی خې طریقې سره کړی و ته په قبر کې پروت وي تا د تربیت په وجه باندې دی بچی حجونم کړی دي عمرېم کړی دي دینداري په وجه باندې ما د مال او د فرواني ور باندې راوستل هغه په وجه باندې دي حجونه کړی دي عمرې کړی دي درس او تدریس کړی دا تا د تربیت په وجه باندې دا بچی تمره زه ته ورسېدل چې د قوم سیادت او مشروانای کوله مخلوق خدا خدمت کړی دا چې څومره ثوابونه تا بچی ته ماویر کړی دي هغه مر ثوابونه تا په کته کې ماچولې دي ځکه چې دا تا تربیت برکت او کته تربیت د دې بچی نه وې کړي نو دغه بچی کله دغه نیک اعمال او دغه نیک کارونه دي کولای شي دین تاسو اندازه ولګوي چې د اولاد تربیت څومره اهمیت ده زما عزتمندو که څوک دا غواړي چې زه د خپل اولاد صحیح مانو کې تربیت کول غواړم ما ته داسې یو طریقه وښودلی شي چې هغه طریقه زه خپله کم چې ما بچي فرمان بردار وغږي هم د الله هم د رسول او هم د والدینو او د ملک او د قوم خادمان جوړ شي زما عزتمندو که څوک دا غواړي نو څلور اصوله څلورو خبرو باندې به دا عمل کوي او څلورو خبرو باندې دی عمل وکړلو ان شاء الله دغه بچي به د پر دنیا او آخرت کې ذریعہ د فخر او ذریعہ د نجات ګرځي اولنۍ خبره دا ده چې کته دا غوړې ما بچي فرمان بردار او خېږي نو شروع به بچی نه کوي شروع به خپل ځان نه وکي اول به خپل ځان فرمان بردار کړي کته دا الله مطیع وي او کته دا الله فرمان بردار وي نو تا بچي هم دا الله فرمان بردار خېږي وجه دا ده چې مور او پلار کې کم خصيفات دي خصيفات بچی ته منتقل کیږي همدارنګه مور او پلار کې کم بد صفات دي هغه بد صفات هم بچی ته منتقل کیږي قرآن او حدیث نه دا خبره ثابته ده چې کومه بیماری مور او پلار کې هغه بیماری بچی ته منتقل کیږي او کوم خصيفات مور او پلار کې هغه بچی ته منتقل کیږي حضرت مریم علیه السلام چې کله الله ورته بچی ورکړ عیسی علیه السلام نو غي کې رخصته ده ډیره پریشانه ده خدایا د خلک پسې ما خوان نشته چا سره نکاح نه ده کړې دغه بچی ما پیدا شولو غي کې رخصته ده خلک پسې خلکو ته بزڅ جواب ورکوم الله طرفه جواب ورته وشولو که څوک تا نه تپوس کوي نو ته بیا اشاره دی بچی ته وکړه چې دغه بچی به جواب درکوي ته خاموش اوسې که ته چا سره خبرې مه کوه نو دې څه کله دغه بچی راواخیستلو کلي ته لاړله خپل کور ته او محلې ته خلکو ته پته ولګېدله چې مریم هغه خو بچی زېږولی ده نو د خلکو ورته اولنۍ خبره څه وکړله هغه یې کومه خبره وکړله دا یې ورته چې یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیه ای د هارون خوري ما کان ابوک امرأ سوء اتا پلار خو بد سړی نه و بدکاره نه و وما کانت امک بغیه اتا مور هم بدکاره نه وه د بدکارۍ کومه بیمارۍ وای نه تا پلار کې وه نه تا مور کې وه نو چې کله دا بیمارۍ په هغوی کې نه وه دا بیمارۍ تا ته څرنګې منتقل شوله په دې تعجب وکړلو یعنی دغه بچی خو بدکارۍ په نتیجې باندې العیاذ بالله تا راوړی ده خو لیکن اتا مور پلار کې خو دغه بیمارۍ نه هغه ډېر نیک صالح خلک وو دا بیمارۍ په تا کې څرنګې راغله او وخت بیا ثابته کړله چې کله دغه عیسی ورته ګویا شول قال انی عبد الله اتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا ټول په دې غېږې د مور کې دغه عیسی علیه السلام ورته ګویا شولو د مریم علیه السلام کوم براءت هغه ظاهر شولو دې ځای نه مفسرینو استنباط کړی ده چې کومه بیمارۍ په مور او پلار کې وي هغه به بچي ته منتقل کېږي د خلکو هم د دغه بیماری نسبت مور او پلار ته وکړو چې دغه مور او پلار کې کله بیماری وینو بچی ته منتقل کېږي اته مور او پلار کې دغه بیماری نه نو تا ته څنګه راغله ورسته بیا ثابته شوله چې لکه څنګه مور او پلار کې دغه بیماری نه دی بچی کې لور کې هم دغه بیماری نه نو که څوک دا غواړي چې د خپل بچی صحیح مانو کې تربیت کول غواړم اما بچی فرمان بردار شي شروع به د خپل ځان نه کوي خپل ځان فرمان بردار کا د الله مطیع کا د نبی علیہ السلام د طریقو متبع کا اتا نیکوالی اتا دینداری اثر به بچی باندې خامخاوي او تاریخ نام دا خبره ثابته ده عبد الله بن مبارک سے تاسو دغه نامه موریدلی دا وزي بار بار دغه تذکرام کوم ډیر خوند را کوي دا ځکه چې الله تبارک وتعالى دی اوس ډیر لوی خدمت او لوی کار اخسته ده دغه کوم پلاو هغه یو گورنر سره نوکارو بیا دی گورنر پیشکش ورته وکړو وګدا واقعیا د تفصیل کې نظم ځکه ټیم کم ده ورته ویل چې ما بچی د غم دیندار در کسر کې ته دیندارې زه به خپل بچی ته په نکاح باندې درکم مبارک سے ورته ویل زه غریب سړی یم ته گورنر او تا ته الله تبارک وتعالى ډیر څه درکړي دي نو زه اتا بچی ما سره بسرنګ وخت تیر کوي په دې غربت کې هیڅ خبره نه ده بچیم تیار شول دغه مبارک سے هم تیار شول دوړو نکاح وکړلو چې نکاح وکړلو نکاح نه بعد
مبارک صاحب ولګېدلو ورځې کې به یې دیاړۍ وکړله مزدورۍ به وکړله پیسې به یې وګټلې هغه سره سبزۍ وغیره هغه به یې راواخیستلو دروازه به یې وټکوله بیبي به ورته آواز وکړلو وایي زه مبارک یم دغه سبزۍ واخله ځان ته یې پخه که وخوره یوه شپه دوې شپې څلوېښت شپې مبارک صاحب همدغه کار وکړلو په یو څلېښتمې شپې باندې چې کله مبارک صاحب خپل کور ته لاړلو بیبي ورنه منوره ده وایي تا ما رسوایي وکړله زه د ګورنر لور یم په همزولو کې ما ډېره زیاته رسوایي تا په وجې باندې وشوله نن ته کور ته راغللې دی ورته ویلو وي زه د څلوېښت شپې څه نه یم راغلی څه بنیاد باندې زه نه یم راغلی وی اصل کې ما ته تا صفات راغلي وو چې ته ډېره دینداره ښځه او ډېره نیکه ښځه خو بیا ما په ذهن کې راغله چې ګورنر په کور کې پاتې کېږي کیدای شي که حرام خورۍ نه وي کړي چې ته مشتبهه لقمه هغه بې خېټې ته اچولې وي تاسې خو نه څه ما او تا سره خپله کې میلاو شو هغې په نتیجې کې کوم بچی ما او تا ته الله راکړي ما او تا کې کومه بیمارۍ وي هغه بچي ته خامخا منتقل کېږي نو ما دا وویل چې تا باندې زه حلال مال وخورم که تا په خېټې کې څه مشتبهات حرام وي هغه ټول ورنوځي ما او تاسې میلاویږو ما او تا ته الله تعالی حلال خوره بچی راکړي حرام خوره بچی را نه کړي نو دې د وجې نه ما تا باندې دا حلال مال وخوړلو الله شان ته ګوره دواړو خپل مابین کې معاهده وکړه چې د الله نافرماني به نه کوو داسې نه وي چې ما او تا نافرماني وکړي ما بچی به هم نافرمانه خېږي بیا الله شان ته ګوره الله دوی ته بچی ورکړلو بچي نامه یې عبدالله کېښودله او دغې عبدالله نه بیا وقت ثابت کړل عبد الله ابن مبارک وبسلو د عبد الله ابن مبارک سره عبد الله ابن مبارک جوړ شوی دا اسی نه دا جوړ شوی دا د مور او پلار دینداري او فرمان برداري و دا غي اثر او اړي اثر په وجه باندې الله تبارک وتعالى دی عبد الله ابن مبارک سره جوړ کړو نن هم هغه په قبر کې پروت تا هر محدث څنګه حدیث بیانې کغه بخاری بیانې کغه ترمذی بیانې کغه ابو داود او سره نور کتابونه بیانې هغه کې د عبد الله ابن مبارک سره نه مخامخه محدث اخلي دا دغه مور او پلار د دیندارۍ اثر په بچی باندې زما عزتمندو کم انسان په خپل باندې دیندار وي هغه مور هغه پلار څنګه په خپل باندې دیندار وي بیا د بچو غم مکئ د بچو سرپرستی او نگرانی دا الله تعالی په خپل باندې کوي یو روایت کې رسول نبی علیہ السلام فرمای ان الله يحفظ الصالح في 7 من ذريته او كما قال عليه السلام وکم انسان په خپل باندې دیندار وي الله تبارک وتعالى د دیندارۍ په وجه باندې د او پیړیو پورې څومره هم اولاد الله تبارک وتعالى غي حفاظت کوي یو سره په خپل باندې دیندار ده هغه بچي هغه المسی هغه کړوسی هغه کودی هغه پردي داسي او پوښته پورې د کوم اولاد ده دغه یونیک سړی د دیندارۍ په وجه باندې نیکوالي په وجه باندې او پیړیو پورې د اولاد حفاظت الله تعالی په خپل باندې کوي او د دې شاهد او د دې مثال قران کې شته خضر علیہ السلام موسی علیہ السلام واقعا تاسو ورېدلې ده دریم ځل یو بچي یو دیوال یو کتل یو لکه تلاړ مل مستیا او نو غتله هغه ورته مل مستیا ورنکړه خضر علیہ السلام ولګي دوه غزه کې یو دیوال ورکوګو نو هغه ولګي دوه دیوال بالکل صحیح سالم ودرولو موسی علیہ السلام جلالی طبيعت ولو بدو موږ ته مل مستیا را نکړل او تاسو ولګي دلې به د ایوازه د دیوال مرته جوړ کړو ویلې نه څه دوی نه موږ معاوضه وغړو مزدوري ونه وړو خضر علیہ السلام ورته فرمایي هاذا فراق بیني و بینک دا د ما او تاسو ما بین کې جداواله ده ما ته ویلو چې زکم کار کوم نه پته پوس نه کېده دریم ځل شولو ته ما نه تاسو کې بس ما او تاسو ما بین کې جدایي ده خدا حقیقت خو بیان کا حقیقت څه ده مختصر خبره کوم دغه کما زینه استشهاد ده صرف هغه ذکر کوم ودا کما دیوالو رکوګو او ما دا صحیح کړلو ودا په دې بنیاد باندې ما وکړلو چې د دې دیوال لاندې یو خزانه پراته و او هغه خزانه د دوی یتیمانانو و او د دوی یتیمانان هغه عمرونه کمو کداغه دیوال را غورځیدل وینو د معاشره ډیره بده معاشره و او دی د خزانه کتلی وینو خلکو به د خزانه ونه پټکړی و دی د وجنه الله تبارک وتعالى د دوی دوړو یتیمانانو کمپلار او غپلار ډیر نیک سړیو وکانه ابوهما صالحا وی پلار نیک سړیو د هغه د صالحیت په وجبنی الله تبارک وتعالى ما ته حکم وکړو د کم کوک دیوال د داور تسم کا تکوینی حکم زول کې د ما دغه دیوال سم کړو وې څو پورې چې دغه بچی کټه شوی نه ور پرې دغه دیوال قایم وي چې کله دغه بچی کټه شي او پلار وصیت نامه پړاو کی دوی براشي دغه دیوال بوغرځي لاندې کوم خزانه د خزانه به راوخلي تاسو وګورئ پلار وفات په قبر کې پروت تا او د دوی د بچیو رکوالی او حفاظت الله تبارک وتعالى غیب نه کوي داسې ځای نه کوي چې هم ګمانم نشته دا د مور پلار د نیکوالی اثر ده او یوازې دا نه په حشر کې هم څه کم مور پلار نیک وي هغه کم اولاد د اولاد مزید دي اسی نسب چاته فایده نه ور کوي هغه انسان ته نسب فایده ور کوي چې هغه په خپل باندې مؤمن وي او نیک اعمال کړی وي خود د مور پلار هغه داسې مقام ته رسیدلی وي چې ډیر نیک اعمال کړی وي په ورځ د قیامت کې
قرآن دغه یې څه کم دغه مور او پلار دي چې فرمان بردار دي هغوی ته الله تبارک وتعالی یو لوی مقام په جنت کې ورکړي بیا به د دوی د خوشحالۍ دپاره هغه اولاد څخه مؤمنان دي خو نیک اعمال یې کړی د خو ډېرې کم کړی د ګناهونه یې ورسره کړي دي دغه مور او پلار د نیکوالي په وجې باندې د دوی د خوشحالۍ دپاره الله تبارک وتعالی دغه کم اولاد ده چې د دوی برابر عمل یې نه ده کړی دا به ورته راوچت کړي دا به م ورسره کړي چې دا یې تاسو خوشحالۍ دپاره دا یې تاسو اولاد شوله نو خبره خلاصه دا شوله د خبرې خلاصه دا شوله ما او تا که دا غواړو چې خپل ما او تا اولاد هغه فرمانبردار شي هم د الله هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم او هم د مور او پلار او هم ملک او ملت دپاره هغه زبردست خادم وګرځېږي د دین خادم وګرځېږي شروع بچی نه کوي شروع خپل ځان نه کوي خپل ځان ته نیک الله مطیع وګرځوه الله فرمانبردار وګرځوه د نبی علیه السلام فرمانبردار وګرځوه ان شاء الله تا کوم صفات دي خود به خود هغه صفات ته بچی ته منتقل کیږي مبدا کته ولګيږي ته د الله نه فرمانی کوي او بچی نه دا غوړي چې بچي فرمانبردار شي دا نه کیږي په خپل باندې المنز نه کوي بچی نه دا غوړي چې ما بچي هغه مزګزار شي دا نه کیږي په خپل باندې د الله نه فرمانی کوي او بچی نه دا غوړي چې ما بچي د الله فرمانبردار شي او د نبی علی السلام فرمانبردار شي دا دوړه شي چې مکیږي نه دغه یو اصول ده او درې کوم اصول دي ان شاء الله سبب بیا وي الله تبارک وتعالى د مو تاسو ټول د بدی باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي اخلاص سره دعا وکړي الله د څه سمولو تی قبول منظور کړي بدی باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي الله رمضان مبارک انوارات برکات مو تاسو ټول ته نصیب کړي الله د رمضان په خاطر د درس په خاطر مو ګناهونه معاف کړي مو والدینو ګناهونه معاف کړي مو حقدارانو ګناهونه معاف کړي امت رسول الله صلی الله علیه وسلم ګناهونه معاف کړي الله مو دغه ناس په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي مسافر بار بار تاسو نه دعا مطالبه کوي الله مسافر خوشحال ساتي کاروبارونو کې برکت واچي کورونو ته خیر را بیخ کړي څه پریشانی په سفر کې الله پریشانی ورته ختم کړي په ډکو منګولو په خوشحالو باندې خپل کورونو ته واپس کړي په کمو تنخواګانو لږو تنخواګانو کې ډیر برکتونه ورته نصیب کړي کورونو ته خیر را بیخ کړي وفید امر الى الله ان الله بصیر بالعباد